السلام علیکم ناظرین دا زم یو مرګره ده فرمان کسکر سیب شاګر شان دنمگا یو سو خبر یو باسو جی تاسو ورزو کی جی جی یو شیر په ډاله کې ناس دې مرګر وتا وزاله می اور درا باندې بند نو کو زاله می اور درا باندې بند نو کو بشو چا په ډیک تاسو کولو دا فرمان کسکر ته مو استاد دی جی ودلا غټی را مننه کوم چې هم ته شهري خېله دا هغه یو بل شی درس کړی دی شي چې باران وری کی شړې مې نشته دی باران وری کی شړې مې نشته دی او ځار به ساده والو مشل به وشي جانانه او وي ستا پر ما کسره یو بل شی درس کړی دی چې وي استاد مې سمندر ته مې ور ټوپ کړ په مې یو واپس مې ته را ټوپ کړ پلی او جی زه فرما کسر شاگرد نیم و زمونگ داگه ما کم شاگردان چی دی تا تا با همونگ اغمو خیو او جی او زمونگ داگه عدل خان دی جی زمونگ یو شاگردو او زمونگ داگه بل عدل جانی دی زمونگ داگه بل شاگرد نومان خانو زمونگ کمرمن مستر بلال زی دیر مننه کم چی زمونگ دومر مخی کو جی او جی زمونگ سٹوریو که بس ناسیو سٹوریو بلکه ناسی زمونگ سٹوریو خمون شرشم دی جی بس ډیره مهرباني چې خدای پاک موږ شرشم پیدا کړی دی کله شرشم نه مو شهري کم دی کولا بس فرما کړه ته وسلام.